هلمند کې د پرمختګ خبر. هلمند کې د پنبه او نباتي غوړیو دولتي شرکت ساکال له بزګرانو 4500 ټنه دانه دار پنبه پیری. هلمند ولایت کې د پنبه او نباتي غوړیو دولتي شرکت طالب مسلین وایي چې دوی غواړي ساکال د یو کمپاین له لارې له کروانګرو 4500 ټنه دانه دار پنبه پیری. د دغه شرکت لپاره د طالبانو مسول عبدالباری ارشاد وایي چې دوی غواړي یاد اندازه پومبه په دریو مرحلو کې له کروندګرو پیری او بیا یې تر تصفیه کولو وروسته پر سوداګرو بهرنیو هیوادونو وپلوري. نوموړی زیاتوي که اړتیا شوه تر دې به زیاته پومبه هم له کروندګرو څخه وپیري. په همدې حال کې د یاد دولتي شرکت تجارتي برخې مسول حمیدالله مظهري وایي چې د دوی تولیداتو سکال د ښه کیفیت له امله ښه بازار پیدا کړی دی. د غراز یو شمیر کنورګرو چې دغه شرکت ته یې د پلور لپاره پنبه راوړی وایي چې د پنبې حاصلات یې هغه ډول چې اړتیا ده په ښار کې نه پلورل کیږي او دوی یې اړ دي چې په یاد شرکت یې وپلوري. د معلوماتو له مخې هلمند کې د بس تصدۍ فابریکه په 1443 کال کې د پخواني پادشا محمد ظاهر شاه د واکمنۍ پر مهال جوړه شوې او په 1499 کال کې په یوه دولتي شرکت بدله شوه. د پنبې او نباتي غوړیو په همدې شرکت کې دا مهال 2500 کسان په مستقیم او غیر مستقیم ډول په کار بوخت دي.